السلام علیکم قدرمنو جهان زیب یما د باڑے پخوڑ کی د کاخینو لاندې تاسو کته شي چې د کمر غاړې ته پروټیکشن وال وهلې شوی دی نو تاسو پخپل وګورئ چې آیا د دومره غټ کمر باوجود چې کم زمونږ د علاقې با سره خلق دی او نن وخت کې ځانته لیډران وای د قوم مشران وای هغه دلته کې د کروڑونو روپو په لګښت باندې چې د کوم پی سی دی د کوم د ټیکس پی سی دی هغې باندې پروټیکشن وال وهلی دی دا فیصله زه په تاسو پرېږدم چې تاسو وګورئ چې آیا دا کم پروټیکشن وال والی شوی دی دلته ردی ضرورت و د دې کمر باوجود چې دلته کې قدرتي او ډیر لوی غر ولاړ دی کمر ولاړ دی او په هیڅ طریقه باندې کل نه چې د باړې دا سیند دلته کې بهیږي د اوبه دومره اوبه نه دي راغلي چې آیا دومره پاس وغیږي یا هغه دې کمر ته نقصان ورسوي خو صرف د قوم په جیبونو باندې ډاکوال د قومي خزانې لوټکولو دپاره یې کروڑونه روپۍ په دې پروټیکشن وال باندې د خپلو کمیشنو دپاره لګولې دي او دا پروټیکشن وال دي دلته کې جوړ کړی دی دې سره سره به زه دا خبره هم تاسو یاد دیانی درکم چې هم دا خلک نن په خیبر چوک کې او د باړې په روډونو باندې او په ډېرو ځایونو کې ولاړ وي او تکرونه کوي او ځان ته امانتدار او دیانتدار یي او وای چې مونږ به کله تاسو مونږ منتخب کوي نو مونږ به د قوم د پیسې حفاظت کوو دغه د قوم د پیسې هغه حفاظت دی تاسو یې په خپلو سترګو کتی شئ.